ما شاء الله ما شاء الله ده غادي جلي ديتا واي بوف السلام عليكم يا رانو سالدي شياس جورياس بخيرياس دكوتي بوشنابات غريكي جلي شيرو دا يا رانو دغدي توغوري يا رانو سالدي بدالدي لاجي بس كل فضل كيه مودي ادلي راغلي يودا يو بساي في غاركي دا غار دا دي خلاص يا رانو نور تام سوال دي ما شاء الله ما شاء الله دا كشتا بسنگ سكتا جلي دا هذا چمن نولا برچم اي چمن نولا برچم او گوري يران او پنچ دي يران ما شاء الله او ګره یاران دا د روزه برکت دی ته تو ګره روان دي مر روزه دا او ما شاء الله دا شي زمي وره پنتي یاران ما شاء الله ما شاء الله یاران بس بای کوي مر ډیر غلط وای پساوی اجي صاحب دروخ کي لاج اجي صاحب دغه ټول کتل او ګوري یاره نن دا دروځه برکت دی ما دې مره خبري او ګوري یاره نن دا پات اسمان شین دی دی مره ختلې دی او دې خواته دایس باران شروع دی یارانو تو تو ګوري راولان دی او ورته دې ټول وائٹ اپ کوئٹ اپ سینٹری فرنٹ می اجی ساتھ سنگ رہی او او والا او گری یاران نہ پھت تے مر رہا ہے سینٹری دا پھت اکر تھال چیز دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ رانو بس دې د بابا انتظار یو او واو را دې نه څنګه واو را کوم نه جلې ته بالکل کوار چې وصله تک سپینس هغه او هو را ده ماشاء الله مخه مخره باندې واوره پرته ده وګوره یارانو او زه مې په جلې وصول وګوره بیا غر پکې هغه باندې تاسو ولې کم وګاته ولې بلا دې په دغه
كم زكي؟ لا فيديو جوڑو ہم ماشاءاللہ جس صاحب کم